توجه، مفتي ابن الوفات شو؟ إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. توجه، كم كسانجي خاندي وكم كسانجي مذاق وراوي كنا أغيت بزيا يو خبركم جي كل نفس ذائقة الموت. دار روز پتا سو باندې عمر روانه ده. مفتی صاحب جنتی انسان و الله جو ورله جنت ورکی، هغه خو لاړو خو دې معاشرې ته او زموږ پښتنو ته یو نر زوی هم پرېښودو. کم کسان چې خاندي زه هغوی ته دا ویم چې د الله نه ویریږې، د الله نه ویریږې، خنداګانې مه کوې. څنګه چې ما تاسو ته وویل چې کل نفس ذائقة الموت، مونږ تاسو ټول به مرو. دا روز په مونږ تاسو باندې را روانه ده، او چې بیا په مونږ پسې څوک الټه خاندي نو زمونږ په رور، زمونږ په مور، زمونږ په خور، زمونږ په پلار به څه تیریږي. ټولو مسلمانانو ته مې دا خواست دی، د مفتي صاحب دوه بجې جنازه ده نن په نوخار کې. دا لیکل تاسو ګورئ، لاړ شئ ټول په جنازه کې شرکت وکړي. ډیر زیات پرې خفه یو، ډیر زیات پرې خفه یو. د الله د طرفه وه، ډیر ښه انسان و، ډیر ښه عالم و. دې کې به د الله تعالی یو راز و، خو چې کوم خلک خنداګانې کوي نو هغوی ته زه یو پره بیا دا ویم چې کل نفس ذائقة الموت. مونږ تاسو غون به مرو، نه ده پکار چې مونږ په یو عالم پسې یا په یو انسان پسې یا په یو مسلمان پسې خندا وکړو. کوم خلک چې خنداګانې کوي، کوم خلک چې مذاق وړاوي، زه هغوی ته دا خبره کوم چې دا روز په تاسو باندې عمره روانه ده. د الله نه ویریږې، د رسول نه ویریږې، چا پسې خنداګانې مه کوې، مه کوې، چا پسې خنداګانې مه کوې، علم پسې خنداګانې مه کوې. علم دی، مسلمان دی، ډیر ښه انسان و. الله دې ورله اته واړه جنتونه ورکړي. تاسو وایې آمین. ډیر زیات خفه شوم په دې واقعه باندې چې څنګه ماته پته ولګېده چې مفتي صاحب وفات شو، الله دې ورله جنتونه ورکړي. خو ډیر زیات خفه په دې باندې شوم چې څه پوسټونه مې وکتل، نوم منالم خو سرو زړونه د افغانستان دي او څه د یو ځای د بل ځای خنداګانې کوي چې ډیر ښه وشو چې دی وفات شو. نو هغې خلکو ته زه یو پیره بیا ویم چې کل نفس ذائقة الموت. مونږ او تاسو به مرو، دا روز په مونږ را روانه ده. خو چې کله دا روز په مونږ او تاسو باندې راشي او بیا مونږ پسې څوک خنداګانې کوي، بیا دا خلکو ته پته لګي چې دا څومره تکلیف انسان له ورکوي. د هغه په بچو، د هغه په خاندان به څومره غمي او الټه دا خلک خنداګانې کوي. نو دا غم هغې دپاره یو په ډبل شو. مهرباني وکړئ خنداګانې چا پسې مه کوئ. د دې ویډیو مطلب مې او مقصد مې صرف او صرف دا دی چې خنداګانې مه کوئ. دا روز په مونږ و تاسو هم راځي، را روانه ده. زه داسې لګیا یم دا ویډیو کوم، خو ماته پته نه شي چې سبا به زه ژوندی یم او که زه به مړ یم. برای مهربانی خنداګانې مه کوئ، مه کوئ. مسلمان و، ډیر ښه انسان و، عالم و. او مونږ و تاسو په عالمانو پسې هم خنداګانې کوو. ډیر زیات افسوس راشي په دې خبره، ډیر زیات افسوس راشي. ټول چې کوم دی د مفتي صاحب جنازې له لاړ شي، چې په هر ځای کې کو جنازې له څوک نشي تللی، نو دوه رکعته نفل ورپسې وکړي، الله دې ورله اته واړه جنتونه ورکړي. دا ویډیو شیر کړه چې څوک خنداګانې کوي چې هغې ته ورسي، چې هغې ته پته ولګي چې کل نفس ذائقة الموت. مه کوئ خنداګانې، مه کوئ خنداګانې.